مطلب د چې سر می خو دی ودیم د جانان په غیږ کې سر می خو دی ودیم د جانان په غیږ کې په دې سوچونو کې وده شم د ارمان په غیږ کې سر می خو دی ودیم د جانان په غیږ کې په دې سوچونو کې وده شم د ارمان په غیږ کې او ستا سره ګلي ستا ماشومه لورکۍ داسې ښکاري ستا سره ګلي ستا ماشومه لورکۍ داسې ښکاري لکه ګلاب چې وي نیولی کچ ریحان په غیږ کې ستا سره ګلي ستا ماشومه لورکۍ داسې ښکاري لکه ګلاب چې وي نیولی کچ ریحان په غیږ کې او په دې کروڑونو انسانانو کې یو داسې ولاړ په دې کروڑونو انسانانو کې یو داسې ولاړ لکه تنها چې وي دوه ستوري د اسمان په غیږ کې ډېره مننه په دې کروڑونو انسانانو کې یو داسې ولاړ لکه تنها چې وي دوه ستوري د اسمان په غیږ کې او که ستا زړه غواړي هم خو ته رښتیا ویلی نه شي که ستا زړه غواړي هم خو ته رښتیا ویلی نه شي ځکه چې ته یې رالوی شوی د شیطان په غیږ کې که ستا زړه غواړي هم خو ته رښتیا ویلی نه شي ځکه چې ته یې رالوی شوی د شیطان په غیږ کې او که دې په غیږه کې سر کېږدم ټوله شپه به ویښ یم که دې په غیږه کې سر کېږدم ټوله شپه به ویښ یم ځکه چې زه د خوب عادت نه یم قربان ځکه چې زه د خوب عادت نه یم قربان او ګوره سلام به خلاص یا نور شک مه کوه ګوره سلام به خلاص یا نور شک مه کوه وګوره څومره نږدې مړی شوې د ګمان په غیږ خپل زبان سے کفاس كبيرة تاسع تقواز دي إرشاد تاسع برا تعليم أنا نبغى جو هذا هذا دوست الغدفارة او راغله مډیر په سخت لاره یریګم پټ میکړه د مینې غیږ کې او د نفرتونو د خاماره یریګم پټ میکړه د مینې غیږ کې او د نفرتونو د خاماره یاره زما زړه هم ساتي په چل هنر کې زما زړه هم ساتي په چل هنر کې زما زرګر زما هوښیاره او پیټه د غم را سره یو سات زر کړه دیوته یم د لوی بارا یارا او نیټه په خپل دی اوګدا کیخوا نیټه په خپل دی اوګدا کیخوا اوس هر ورځي ګوتې شماره یارا او سړی چې چر ستړی شوم چرته आवाज دی راکا ستړی شوم چرته आवाज دی راکا او نارې وهم چې ای یارا او زه د سحر یم ولاړ ما خام شو زه د سحر یم ولاړ ما خام شو راځي کنه ته په دې لاره هر یو ظالم می د وطن دشمن دی هر یو ظالم می د وطن دشمن دی تبي ضرر یې پنکارا مرغۍ چې چرته شي د سیلا بیلا مرغۍ چې چرته شي د سیلا بیلا ولکېږي موضه د قطاره بده نه ده که د دې سړی خاوند شي پښتو ژبه په ځان باندې مین کړي پښتو ژبه په ځان باندې مین کړي د ردیف او قافیې سړی ډېر ښه یو مذهب یې چې باور وکړه د اغیارو غلامان باور وکړه د اغیارو غلامان دي داسې ناز په
پسرلی کې مشران دي خپل رحم یې په خپله لار روان کړي باغي شوي د خدایه بندګان دي په اختیار د وسایلو خاص شروع دي او خاموشه مټاکلې واکداران دي په اختیار د وسایلو خاص شروع دي او خاموشه مټاکلې واکداران دي هڅوي مې چې اوبه د انګور وڅکم ستا خیالونه مؤمنان نه دي هندوان دي هڅوي مې چې اوبه د انګور وڅکم ستا خیالونه مؤمنان نه دي هندوان دي او د بېننګو محفلونه وران ویجاړ کړي د صمد شعرونه نه دي سم بمان دي دغه دوه شعرونه چې ګرګي اشتي وهم غالب شول زما په بدن ګرګي اشتي وهم غالب شول زما په بدن په خپله ځان وکړم چاپ جوړ کړم صفا په بدن زه تخیل داسې مقام ته رسولی یم اوس د لفظونو خالد دمه رڼا په بدن زه تخیل داسې مقام ته رسولی یم اوس د لفظونو خالد دمه رڼا په بدن تنهایم در پسې یمه با خلکو دادې تنهایم در پسې یمه با خلکو دادې جانانا سلا بخیم لالشپا خلکو دادې تنهایم در پسې یمه صفا خلکو دادې لګیا یمه ذکرتا دې خبرې کوم ناست یم لګیا یما تصویر تا دې خبرې کوم ناست یم لمانا مې په اوښکو قلم دا خلکو دادې لمانا مې په اوښکو قلم دا خلکو دادې بیخي لکه ماشوم غوندې سلګۍ وهمه ناست یم بیخي لکه ماشوم غوندې سلګۍ وهمه ناست یم لیکمه د خپل عشق دا درد قصه خلکو دادې لیکمه د خپل عشق دا درد قصه خلکو دادې پوهېږمه نن غم دې د زغملو نه دی یاره پوهېږمه نن غم دې د زغملو نه دی یاره نن بیا کوم دا سروبو نشا خلکو دادې نن بیا کوم د سروبو نشا خلکو دادې رازه زما د خیال سترګو تا خپله سحر راوړه رازه زما د خیال سترګو له خپله سحر راوړه را دروما را نازل مې شه په زړه خلکو دادې را دروما را نازل مې شه په زړه خلکو دادې
جانانا زلا وخیم لاړه شپه خلکو د دې ماستر صاحب په هغه باندې دغه یو دوه شعرونه چې سیاسي دي که ذاتي اختلافات دي سیاسي دي که ذاتي اختلافات دي راسره د یو سړي اختلافات دي لکه زه او ته به چېرته یو ځای نه شو لکه زه او ته به چېرته یو ځای نه شو لکه منځ کې مو بیخي اختلافات دي او دغه یو شعر د اختر صاحب ته ډالۍ چې د جومات ورله یې غټه تاله راوړه د جومات ورله یې غټه تاله راوړه د ملک او د حاجي اختلافات یو یریږم د پردي حق نه نصیر زمانه دومره یریږم د پردي حق نه نصیر زمانه د چا په ځمکه په قبضه څه غزل لري هغه پښتو غیرت حیا ایمان ته نه ګوري هر سړی بل ته وتلی شي ځان ته نه ګوري په دې دنیا کې بېحسي دومره غالبه شوله چې د انسان په سترګو هم انسان ته نه ګوري زه دوی راخستی که نه نیم نیمه ګوتې زه دوی راخستی که نه نیم نیمه ګوتې مې ورته دا څومره سخته وي چې خپل جانان ته نه ګوري زه دوی راخستی که نه نیم نیمه ګوتې یې ورته دا څومره سخته وي چې خپل جانان ته نه ګوري زه په دې سترګو بې له تا نه چا ته نه ګورم زه په دې سترګو بې له تا نه چا ته نه ګورم که ته راګورې نه اشنا زمان ته نه ګورې داسې ناڅاپه مې د زړه په سر رسا کېښوده د محبت د دیواله خښته چې ما کېښوده زه خو انسان یم په یو حال کې خوشحاله یم یعنې خالق خو راته مخې ته دنیا کېښوده انسان یم په یو حال کې خوشحاله نه یم زه د خپل زړه د حوصلې له غره نه پرې نه وتم زما برخه دې په خوله کې د بلا کېښوده زه د خپل زړه د حوصلې له غره نه پرې نه وتم زما برخه دې په خوله کې د بلا کېښوده لکه نړۍ دې د ژوندون د خولې نه وتړله لکه نړۍ دې د مرګي په خوله کې سا کېښوده نړۍ دې د ژوندون د خولې نه وتړله لکه نړۍ دې د مرګي په خوله کې سا کېښوده او چې سوځوي دي نو فریاد ولې کوې روانه د هجر اور پسې په وچه دړه تا کېښوده